د پاکستان حکومت په بلوچستان کې د ایران برید په کلکه غندلی دی. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ستړي مشئ، وخت مو بخیر. د پاکستان حکومت په بلوچستان کې د ایران برید په کلکه غندلی دی. ایرانی دولتي رسنیو سه شنبې ناوخته ادعا کړې وه چې ایران د پاکستان د بلوچستان په زرغون غره سیمه کې د جیش العدل ډلې 2 مرکزونه په توغندیو او ډرون الوتکو هدف ګرځولي او له منځه یې وړي دي. سه شنبې د شپې ناوخته د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت بیا د یوې اعلامیې په خپرولو دا بریدونه په کلکه وغندل. په اعلامیه کې راغلي چې په پاکستان د ایران لخوا د خپل فضایي حدود بې دلیله نقض چې په پایله کې 2 ماشومان مړه او 3 نجونې ټپیان شوي په کلکه غندي. پاکستان خبرداری ورکړې چې د پاکستان د حاکمیت د سرغړونه په بشپړه توګه د منلو وړ نه ده او جدي پایلې لرلی شي. بلخوا پاکستان د ایران سفیر احضار کړی دی. پاکستان کې د هوایي برید وروسته اسلام آباد کې د ایران سفارت چارسنبالي بهرنیو چارو وزارت ته ورغوښتل شوی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د ایران لخوا د دغه هیواد د هوایي حریم نقض ته غبرګون ښودلی او ویلي دي چې جدي پایلې به ولري. د دغه وزارت په خبرپاڼه کې راغلي چې تهران او اسلام آباد ترمنځ د خبرو اترو سربیره هم تهران په ښکاره د پاکستان هوایي حریم نقض کړی چې د راتلونکو پایلو مسؤلیت به هم د ایران په غاړه وي. له دې مخکې ایراني رسنیو راپور ورکړی و چې سپاه پاسداران ځواکونه پاکستان کې د جیش العدل پر مرکز د بې پیلوټ الوتکو او راکټي برید کړی دی.